او یو واقعي لیکلي دا و یو سړی و نو دا هغه کاروبار د سینما و سینما جوړ کړی و هغه کې به خلکو ته فلمونه خودل او دا هغه پیسې باغ ته میلاوي دلی دا هغه روزګار و نو وکړه چې هغه سړی مړ شو کنه نو دغه سینما په میراث کې زوی ته پاتې شو میراث کې زوی ته پاتې شو نو لہذا په هغه کې به خلک فلمونه چلیدل او زوی به پیسې اغستلی د دغه سړی یو دوست و دا کوم سړی چې مړ شو نو هغې دوست دې په خوف کې ولیدو نو دی ورته وایي څنګه الله در سره څنګه معامله وکړه دی ورته وایي وایي کومه سینما چې رانه پاتې شوې ده که نه په هغې کې چې څومره خلک فلمونه ګوري د هغې ماته سزا میلاویږي په ډېر بد حالت کې هم د هغې سینما د وجې نه ډېر سخت عذاب راته په قبر کې میلاویږي د هغې سینما د وجې نه خو زما بچي ته ووایه چې د خدای دپاره دا سینما بنده کړي زما بچي ته ووایه چې دا سینما بنده کړي ماته دې ډېر زیات تکلیف دی دا سړی چې راویښ شو ساری په دې زوی پسې راغی وی هلکه بیګا مې د پلار په خوب کې لیدلی و او ماته یې دا شکایت وکړو چې زما زوی ته ووایه چې دا سینما بنده کړي ماته له دې نه ډېر سخت عذاب میلاویږي په قبر کې ټیک شو نو هغه بچی ورته څه وایي هغه بچی ورته وایي وایي چې کله پیسې د ده جیب ته تللې نو په ده باندې تکلیف نه و خو چې اوس د سینما پیسې زما جیب ته راځي نو په ده باندې تکلیف شروع شو چې کله اوس پیسې زما جیب ته راځي که نه اوس دی وایي چې دا بنده کوي ماته تکلیف دی خو چې د ده جیب ته پیسې تللې نو په ده باندې تکلیف نه و یاد وساته یاد وساته چې د ځان نه دې وروسته یو ناکاره عمل پرېښودو په هغې باندې چې څومره خلک عمل کوي باقاعده تا ته به ګناه کې حصه میلاویږي ژوند په دنیا کې داسې تیر که چې د ځان نه ښه کارونه وروستو پرېږدي داسې ژوند مه تېروه په دنیا کې چې وروستو ټول عمر خلکو ته غلط کارونه پرېږدي نو یو څه شی دی صدقه جاریه دویم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي ولد صالح یدعو له نیکمله بچی نیکمله بچی په خپل بچی باندې دې قرآن زده کړی دی په خپل بچی باندې دې حدیث زده کړی دی خپل بچی دې په پنځه وخته مانځه باندې راړولی دی دغه بچی چې په جومات کې مونځ وکړي دی د فرض مانځه نه وروسته لاس اوچت کړي او دې دعا غواړي وایي رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا وا رب زما زما په مور او پلار باندې رحم وکړه سرنګ چې هغې په وړوکوالي زما تربیت کړی مانه دادا یا الله زما په مور او پلار داسې خفه شو څنګه چې په وړوکوالي په ما خفه کېدل الله څنګه چې په وړوکوالي کې په ما باندې زما مور او پلار خفه کېدو الله داسې پهنن ته خفه شه دا به کوم بچی کوي د کوم بچی چې مور او پلار په مانځه باندې عادت کړی مونځ خو کوي که نه نو کوم بچی چې مونځ نه کوي مانځه نه وروسته به تاله څه دا دعا وغواړي نیکمله بچی نیکمله بچی یا خو په خپل علم زده کول دي نو اوس به تاسو وایئ چې زموږ نه وخت تللی دی نو موږ اوس څنګه علم زده کړو نو علم زده کول دا نه دي چې بستره والي او مدرسې ته لاړ شي علم زده کول دا هم دي چې بستره واخلي او په تبلیغ کې لاړ شي دا هم علم زده کول دي که نه د هغې دپاره څه وخت مقرر دی د عمر قید پکې شته چې هلکان ځوانان تللی شي او بوډاګان نه شي تللی نه نه علم څه ته ویلی شي د الله د دین زده کړې طلب به ځان کې پیدا کول چې زه د الله د دین نه ځان خبر کړم او نورو ته یې ورسوم دې ته څه ویلی شي علم ویلی شي بستره چې دې راواغسته او په تبلیغ کې ووتې ته هم د الله په لاره کې شوې ته هم د علم زده کوونکی شوې د علم زده کوونکی شوې نو دا بهانه خو زموږ ختمه ده که نه چې یاره دا وخت زما د علم د زده کولو دی دا بهانه د الله په دربار کې ته نه شي کولی ښه چې یاره الله په وړوکوالي را باندې مور او پلار ویلی نه و خو دا وایو که نه یاره په ما مور او پلار نه دی ویلی دا لنډه بهانه ده په ما باندې مور او پلار نه دی ویلی دا بهانه دی د الله په دربار کې نه چلیږي چې په ما باندې مور او پلار علم نه وکړي نه نه اوس تر سره هم وخت شته بستره راواخله او په تبلیغ کې لاړ شه دا هم علم زده کول دي دا هم د الله په لاره کې وتل دي.